پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو زنان سر وادو کو او بیائی پریخو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو زنان سر وادو کو او بیائی پریخو دا راجح قول دا دی چی دی زنان نومو امیمہ بنت النعمان ابن شراحیل الجونیہ دا دی سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و دکڑ و بے پریخو دیو وجد پریخو دو سوا اغب بیانکو انشاءاللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا یو کس دا دی زنانہ تذکیر کردیو النعمان ابن الجون الکندی اغب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دی زنانہ تذکیر کردیو دا دی امیمہ چی دا دی سی بلوی خاندان کی دا مشارانی باچایان و مشاران پاتی شوی دی حاکمان پاتی شوی دی او دا زنانه خیست زنانه ده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غی سر واده کرده امام بخاری رحمه اللہ دا روایت روڑه دی دا اوزاعینا اوزاعی رحمه اللہ وی ما تپوسو که دا زهرینا ایو ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم استعاذت من دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمی بی بی دا غن پنا گوختی وا ناغو توی چی ما تا عروہ دا خبر کرده دا عائشہ رضی اللہ عنہ نا ان ابنت الجون دا جون لور یعنی مشر نکو لیات کو وی دا جون دا لور چی دا کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورننو تو بدے پسی ودنا منها اور نجدیشو تا نو دیور توی اعوذ باللہ منک زب اللہ پوری پنانی سمجھتانا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیدا خبر اکر اعوذ باللہ منک زب اللہ پوری پنانی سم دا اللہ نا پناہ گوارم نو دسن پناہ گواری ویستانا چیتانے میں بچ کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی لقد عوثی بعظیم تا خوال دیر لوی ذاتنا دا پناہ طلبو کو او دیر لوی ذات پوری دی پناہ ونیوا الحقی بی اہلی کی بزد تزا خپل کور تزا دیسی ویلے کی گی بازی رویتونو کی دیسی رائزی چی بیاو تخلقوی اتدرین من هذا تا تا دا پتشتی دا سوک دے دا تا چی ورتوی چی اعوذ باللہ منکا دا تا پیجنی دا سوک دے وینا وی هذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اغد سر نکا کرے و جا علی اختوبک اغد تغوختی قالت اغیوتوی کنتو انا اشقا من ذالک بیا خوزلی رب بدبخت ہے چی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی تا پہ روایت کی دی سمرازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل پاگی پسی ورننواتو ورتیوی حبی نفسکی لی لما تقبل زن رو بخا ناگی وتی وحل تحبو الملکتو نفسها لسوق دیسی کی دیشی چی دا بچائنو لور دی او پخپل دی باچه هی او اغا دی دیسی خلکو تزان اوالا کی چی اغا دی باچه اینو ما تحتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوطا بدی خبر سوانوی وجه داو چی دا جاہلیت تنیش دیو نو بدی خبر خوی معذور او گنالا بدی خبر او تسوانوی بیچی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلاس رواغستو او پاگی یخودو چی دا پارام شی او عدد شی ناغی وطوی اعوذ باللہ منکا زو پا اللہ پوری پنانی سمستانا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی قد عوثتی بمعاذ بس بیتا خو لوی ذات پوری پناونی ونو زبتا تسوی اما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تروتو ابو اسید تیوی رضی اللہ عنو یا ابا اسید اکسوها رازقیین و الحقها بی اہلها دیلا
کپڑی ورکا الرازقی یا دا پاربی کی آغا کپڑی تو لکی سپین کپڑا با دا کاتن نبا جوڑا شیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلمی دا دو کپڑی والا ورکا و کور تے بوزا پا خپلوارو بسی بوزا ابو اسید بیا دا خبر کی بازی روحتونی که وصل دیسی رازی وی کل چی دا زنانا دا جونیا چی کل واپس و خپل قوم تا اگو چگی کلی ورطوی تاکی دا سر برکت نیشتی وی تاکی دا سر برکت نیشتی تا تا سی چل کرده تا پیغمبر تا دا خبر اکڑا ناغی اوتی خودی تو زدو که کڑی شویم بس بید عثمان رضی اللہ عنہ پا خلافت کی دا وفات شوی دا او باز روایتونو کی دیس رازی چی دا غم دلا سمڑا شوی دا یعنی دی خبری دا غمی بیا پا سینکی بزلکی پروتو چی ما دا اللہ پیغمبر تویلی دی چی اعوذ باللہ منکا زپا اللہ پوری پنانی سمستانا وجہ سو چی دی پیغمبر تا دا خبر اکڑا علماء یو سو وجی ذکر کری دی باز علماء داوی وی دلی باز روایتون ندیسی معلومی گی چی دیده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نپیجندو یو وجه داده یعنی دا پتو تنو چی داده اللہ پیغمبر دی باز علماء دا وجه ذکر کئی وی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بازو بی بیانو تا دا طریقه خویلی وا اگوی دوکا کری دا چی دی پیغمبر دا تکی دیر خوخت اعوذ باللہ منکا نو تب دا تکوی نو دا پیغمبر بسی شی خوشحال بشی او تب اگر تا نجدی شی او اگر پزلی که بستای و مقام شی زرانه بنی اکثر دا چل که بعض علماء دا جواب که او بعض داوی چی دیده تکبر دلسه دا خبر کرده زکی چی دا باچاین و لور و او دا گرد خاندان خزا و او مخی روایت تیر شو کنه وی سنگ بز زن بخمه او زن والا کوم آقا چا تا چی اگر دا باچاین و ما تحت پاتی شوید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر کول نوی دید تکبر دلسه دا خبر کرده اللہ اعلم دا دری وجی مشہوری دی ذکر کیی باز بیدینا او علمانیان او لیبرل طبقہ چی کم دا چی خلقو دا روشن خیال وی اگوی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنی اعتراض کی چینی پیغمبر دمر ظالمو والعیاذ باللہ چوگر دیسی زنانے پو نکاہ کیا غستی دی چاگت یری گی او اغیوی چا اعوذ باللہ منکا او دا سنگ پیغمبرو والعیاذ باللہ دا اگوی خبری دی جواب دی خبری اگر دا دے دوی تداویل پکاری چی ایک مقلانو او ایرلندو پا دیزی که خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوچھت اخلاق رکھ کر رکھی پا دیزی که خود پیغمبر اوچھت اخلاق رکھ کر رکھی چیدے زنانے سنگوی اعوذ باللہ منکا وی بوزی بوزی او بیا صرف دانے کپڑی والا ورکی چی خوشحالش سا تحفی والا والی چی خوشحالش سا حدیی والا والی اخپل اخپلوانو لے واپس بوزا داسی کریم اخلاق والدے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی کو خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اچھت اخلاق ثابتی دیسی اچھت انسانو اگر چاہ سرے ظلم کو حاشا و کلا کی دینی شجر اللہ پیغمبر دی چاہ سرے ظلم کی خود ظلم نہیں کرے لزنانے سر نکاو شوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورننواتو اگیو اعوذ باللہ منکز اللہ پوری پنانی سمستانا وی بزکورت زکر چی لوی ذات پوری دی پناولی ہوچا اللہ پوری دی پناولی ہونے بس بیازا بس سوئے مجھتا زر دوم را اوچت اخلاق دوم کریم انسان دوم را خوش اخلاق انسان دوم را نرم دیل انسان دوم را نرم زروال انسان چی صرف دی زنانه دا یو خبرو کلو آقا وی بس دا کورت زا خپل خپلوانو پسی زا زکر چی داو بیا سبال ما سر پا جون تیری تنگ بی او دا با جراغانی کئی او پا دی با سخت تیری گی راشی دا اس نولا خبر ختم کا دا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوچھت اخلاق تی پا دیز کی پیغمبر بانی رد نکی گی بلکہ دا پیغمبر شان بے نولا کی گی دلتا ہو
د چا چې نه لګي د الله سره او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، نو هغه بیا هر ځ کې داسې خبرې لټوي چې په څه طریقه باندې اعتراض وشي په الله باندې او د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې، او د سپو په غپا باندې اسمان ته څه نقصان خو نه میلاویږي، د سپې په غپې نه اسمان له به نقصان ورکي. دا د دوی مثال د سپو دی، هر هغه څوک چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې خبرې کوي، که هغه غیر مسلم دي، که هغه علمانیان دي، که هغه لیبرل طبقې والا وي، که هغه هر څوک دي، خو د دوی دا خبرې په دوی باندې واپس مردود دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اوچت انسان چې د هغه نه به عدل او انصاف زده کې، د هغه نه به اوچت اخلاق زده کې، هچا سره ظلم کړی دي. ځینې دا مسله ثابته شوه. یوه فایده به ذکر کړو چې یو زنانه او خاوند جون نه تیریږي، نو بیا ښه حل څه دی؟ جدایي ښه حل دی. دا زمونږ پښتو بعضو پښتنو پښتو راټینګه کړي، د زنانه د ده سره طبیعت نه لګي، د ده زنانه سره نه لګي، زنانه غریبه هم ژوړنده پاتې کړي، او د ده په خپل جون هم د قشاني نه. د دې ښکلی حل دا دی، کوشش دی وکړی شي، محنت دی وکړی شي چې زړونو کې سری چا خبرې وزي، او د یو بل سره د مینې محبت ژوند تیر شي. خو چې نه کیږي، نو بیا سره خپل ژوند تیری او خپل ژوند چې دی هغه تنګی، او سله بیا د یو پردی زنانه، د یو پردی لور، د یو پردی خور، هغې سره د هغې ژوند بیا سله تنګی. د دې ځینې د فایده اخیستل کېږي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم واورېدو چې هغې دا خبره وکړه، اوس وی زه خپل کور ته ځکه چې دا به روان ژوند څنګه تېروي، چې ابتدای د دې ځینې وشوه دا به ژوند څنګه تېروي نور. نو د هغې نه ښه دا دی چې دا دې ازاده شي، چې که ځان له څوک کوي او که نه کوي، او سړی هم ازاد شو. دا ښکلې طریقه ده چې کله بل حل نه راوځي، وایي چې مخکې به کوشش کې یو حل به راوباسي، خو چې کله حل نه راوځي او د ښځې او د خاوند ژوند زوړند شوی او مخکې د هغوی تګ نه کیږي، نو بیا د هغې حل دا دی چې ښځه دې ازاده کړی شي، سړی هم ازاد شو، ښځه هم ازاده شو.